دا ډاکټر حمزه شینواری دی، شیخ ملخیلو د مونږ کلي خپل سړی دی. کته شه دا کلینیک دی، دلته به اوس مونږ باندې اکسرسایز کوي. ګوره ډاکټر صاحب خپل خدمت کا ماشاءالله سره. السلام علیکم کتونکو، زیم بلال خان شینواری ولاګز نه. کتونکو نن داسې خاص ولاګ نشته دی او نن داسې پرسنل کار دی ما چې تاسو سره شیر کړم. لږ بیمار وم او د ولاګینګ د وجې نو اول خو راته ښه ډېره دعا کړی. داسې سیریس کیسه نه وه خو بیا هم ما ویل چې نن تاسو سره زه شیر کړم. ډېر خلک راته کمنټ یو دا کوي چې مزې ده وکړې او دا ده وکړې هغه ده وکړې، چې نن تاسو ته دا مروخوم چې دا ولاګینګ خو زما یو شوق دی. فزیکلی ډېر نقصان دي د اکثر ایډیټینګ کړې، موبایل ته پوسچر ټیک نه وي، ناسته ټیک نه وي او ته اکثر د په موبایل سر ټیټ کړی. موږ ټول کار موبایل او لیپټاپ او دغو سره دی. نو هغه باره کې تاسو ته به پوره پته ولګي. نن مې درېیمه ورځ ده ما چې نن تاسو سره هم شیر کړم او موږ سره اوسئ. دا دی مازدیګر تقریبا 5 بجې او روان شو. ټاون کې هاسپټل دی او باقي روډ یو څو شاټونه وګورئ چې هلته ورسو نو نور هر څه به ګورئ. ښه کتونکو دا خو ما مسله ده، بس دا شکر دی په ډېر وخت باندې پوه شو او علاج مې شروع کړ، انشاءالله ښه به شي. خو تاسو لپاره مې یو سبق څه شي بلکې نصیحت در کوم چې موبایلونو ته ډېر زیات مطلب غلط مه کښېنئ. خپلې طریقې دا یوټیوب او دغو کې هم سرچ کولی شئ او بل سپیشلی ماشومان تر لرې ساتئ. ما د ډاکټر وویل چې دا نن سبا څومره نوې زماني ماشومان دي که نه هغو به ټولې دا مسلې نو دې باره کې ډېر احتیاط ساتئ. سیده موبایل ته کښېنئ او ورمک به نه ټیټوئ، پوه شوې. ډاکټر ته رجوع کول پکار دي. او بل دې مسلې علاج داسې کېږي چې دوایانو او دغو نه کېږي، نو هغه باقاعده اکسرسایزونه ورته روښئ او ویډیوګانې هم نن سبا ټیک ټاک او دغو کې به ډېرې نه ټک ټوک او دا بدن نه لوکاږي او پلی او دا لاغ کوي. نو خپل اکسرسایزونه دا دی زموږ ښکلی یونیورسټي ټاون. زه ټاون ته ورسېدم او دلته چې مونږ تاو شو سیده به ځو. او دا ډاکټر دلته کینی په ټاون کې، ټاون چایلډ هاسپټل دی که څه شی دی، دلته کینی. بس دا یې راورسېدو پارکینګ کو او ورځو. پرون ما هم دلته پارکینګ کړه. ښه کتونکو کلینیک ته راوم رسېدم او بس دا دی ورنوځو. او دا ډاکټر حمزه شینواری دی، شیخ ملخیلو د مونږ کلي خپل سړی دی. او راځئ ور به هغه کړو چې هسې نه بل څوک یې. السلام علیکم حمزه بھائی څنګه جوړ یې؟ ټیک ښه یې؟ وخت ښه تېرېږي؟ والله بس وایه که نه تاسې ښه یې؟ سړی شوی خو به نه یې؟ والله پیشنټ و بس لاړه. څو بجې ډیوټي له راغلی وې؟ والله 3 بجې راځم او 7-8 بجې پورې. ښه بس دا موږ د خپل کلي سړی دی او بس ما ته علاج شروع کړی دی او بس چې کیسه راله وکاږې نو انشاءالله هرکله ډېره مهرباني. سلام وختم. کته شه دا کلینیک دی، دلته به اوس مونږ باندې اکسرسایز کوي. نو که بل څه پیشنټ یا سره راغلی نو هغو باندې کېږي. زه ستاسو ته ومښوم چې دا څه کیسې او لږ به ډاکټر نه بریف هم اخلو. ډاکټر صاحب بالکل چې چاته ملا مسله وي، چاته د ګردن مسله وي، رګالنسا چاته وي، فالج والا کوم کسان وي، صحیح لا کوم معذور ماشومان وي،
داسې نور هم ډېرې بیماریانې دغه ټولې او باره کې به لږ بریف ورکړي چې خلکو ته فایده وشي ما سره څه شوي چې بل څوک بچ شي تر صحیح ده انشاءالله دا رور چې کوم ده دا ولاګینګ ډېر زیات کوي نو دې چې کوم کنډیشن ده دې ته فارورډ هیډ پوسچر وایي دې د سر لږ شان د څه د مخکې تللی دی نارملی چې کوم ده دا ایر چې کوم ده دا بالکل شولډر سره داسې برابر وي بالکل دې والا ډېر موبایل یوز د لاسه د سر لږ مخکې تللی دی بالکل همداسې ټولو ته مطلب احتیاط کړل په دې باندې پکار دي چې موبایل یوز کوي کم از کم شپې ټایم کې هغه کم یوز کوي غټ بالښت نه یوز کوي او روان چې څومره مستقبل کوم جنریشن چې څومره ماشومان دي هغه چې څوک ډېر موبایل یوز کوي هغې ته به څه ده د فارورډ هیډ پوسچر مسلې ډېرې زیاتې راځي د فارورډ هیډ پوسچر چې کوم دی دې سره به د هغې سر درد ډېر زیات راځي سترګې به چې کوم د تاویږي پې بلینکینګ به ډېر زیات کوي او بل چې کوم د هغې هر وخت به بی پی های وي ځکه چې هغې کوم نروز دي کوم پټي دي دا څه وي دا ډېر زیات سټریچ پوزیشن کې لاړې شي سوال پرېږده کتونکو ایکسرسایز هر څه وشو او ډېر ښه فیل کوم او بس دا یې حمزه راته وایي چې چای به راسره څکې نو راځئ دا خو بس ځینې خلکو مزیج کوي خلک ورته میلاو شي یعنې ګوره اسپتالو کې چای مینی رو رسیده به بس تغې شینوار یې هم خواږه خلک ډېره مهرباني او موسم هم بس مخامش او ډېر ښایسته موسم دی بس دا یقین شینوارو سورو کې وایي که نه شینواري سم خلک دي زمونږ یاران دي پکې شینواري شینواري سم خلک دي دا پرنس کینټین ته ورسېدو دلته به کښېنو څه شی په دې کې هسپتال کې چې کوم ده د ماشومانو والا فیډز والا نورولوجست ټول پېښور کې مشهور دی زه چې راملم که نه ما چې دا خو ماشومانو هسپتال دی دا څه کیسه خو تاسو ماشاءالله په ولډاک باندې ډېر ښه ریویوز او دا بالکل همداسې بل چې کوم ده دلته کې تقریبا د ماشومانو والا چې کوم معذوره وي لا دماغي لږ کمزوري وي که نه نو ورځ هغه ډاکټر صاحب تقریبا 50-60 پیشنټ ګوري او که نه بالکل نو دې هسپتال ریویو ماشاءالله ډېر زیات انشاءالله بس څوک هم یې بالکل راتلی شي زه درته ریکمنډ کوم وګوره ډاکټر صاحب هم خپله خدمت کا ماشاءالله سره ډېره مننه ډاکټر صاحب آباد اوسئ تھینک یو دا حمزه ستاسو ساتلي که څنګه چل دی ماشاءالله پرون هم ولیده پام مې ورته ډېره مننه او بس خداحافظ به کوم زابۍ سره ډېره مننه فار ایوریثینګ ډېره ضرورت منه ولا خو اسې چکر ډېره مننه خدای په امان السلام علیکم